وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ده مؤمن بندا خيونا بيانيدو ده قرآن وده حديث برناكي ده آغا خلقو خيونا دي ده آغا خلقو كارونا وصفات تي چه آغا خلق جنتيان دي او آغا خلق دي چه الله ورسر محبت كي او ده خلق ده الله سر محبت كي پا آغا سلسلة كي سوار لس خيونا بيانشي و آخرني خبر داوا چه مؤمنان نیکان خلق وقت پا وقت ده خپل ځان سره حساب کتاب کوي چې ما د سبا د پاره سلی گلی دی ما سکړی دی او سمې نه دی کړی او زما چې دا کم طریقه کار دی نو زه د ګټې په لار روان یم او کنه زه د تاوان په لار روان یم. بلسم صفت د مؤمنانو د نیکانو خلکو هغه دا دی چې د هغوی د قرآن کریم سره تعلق وي او د قرآن کریم تلاوت ډیر کوي. قرآن کریم د الله کلام دی، حقیقي کلام دی د الله. جبریل علیه السلام د الله نه اورېدلی دی، بیا هغه رسول صلی الله علیه وسلم له راوړی دی. اوس دا د نه منلو خبره ده چې د یو مؤمن دی د الله سره محبت وي او د هغه د خبرو سره دی د هغه محبت نه وي، دا نشي کېدی. او بله دا چې د چا سره دی څومره محبت وي نو دومره د هغه خبرې په تا باندې خوږې لګي، دا د محبت سره تعلق ساتي. په دې عبادت کې یو اهمه مسله هغه محبت دی د الله سره. یعنی عبادت سړی اله کوي چې کړی سړی د الله سره محبت لري، اوس چې څومره دا محبت دی ستا په سینه کې د الله سره، څومره تعظیم دی ستا په سینه کې د الله دپاره، څومره یره ده د الله نه ستا په سینه کې، دومره به ستا بندګي ډېره او دومره به کمی. یو سړی چې ته ویني چې دی سحر ماښام قرآن کریم د ده په لاس کې وخت په وخت دی قرآن رالي او تلاوت کوي، پوه شي چې دې سړي د الله سره محبت ډېر دی. دا بغیر د محبت نه شي کېدی. او یو سړی اوری ډیر یو تلاوت کې بل اوری ډیر په مخې تلاوت لګولې گاډی کې موبایل کې کمره کې دې په الله ډیر مهین دی. هغه بل طرف ته چې دې کې کمزور دی نه تلاوت کې نه اوری نو ده ته ته څوک هم نشي ویلی چې دې دواړو محبت د الله سره یو شان دی. تاسو یې منئ؟ زه خو یې نه منم، زه خو یې نه منم. اوس که دی چې زړه کې محبت ډېر دی نو هو د زړه محبت راښکاره کېږي که نه؟ د زړه محبت په اندامونو باندې راښکاره شي. دی چې نه قرآن په مخه اوري او کله ورته ژاړي او کله چې دی وایي کې سوچ کوي او کله په درس کې ناست وي او کله یې ترجمه زده کوي او کله یې اوري او کله یې بل ته ښیي، خو دا محبت دی د الله سره. او د الله خو اوچت مثال داسې دی، مخلوق ته وګوره لکه اوس یو سړی په خپله ښځه باندې مینی نو دا بعض په کشتي د هغوی دا کارنامې دي، سحر ماښام هغوی د ښځې سره لیږي په ټیلیفون، نو دې دپاره دی موبایل هم لي دی نیټ هم لګوي دی خرچم کې هر څه کوي، ولې ځکه چې د ښځې سره محبت دی نو د هغې دا خبرې پرې خلکي. کله د بچو سره به ګنټو ګنټو لیږي، کله د ورور سره لیږي، کله د دوست سره لیږي، او نه تنګېږي دا خبرونه لکه سړی تنګ شي. زه کله ناکله د بعضو کسانو ته ځم، تاسو وایي ساخر ضرورت خبرې سړی وکړي نو سهار نه ماښام پورې اخر دا کومې خبرې تاسو کوي؟ او بس نو بعض پکې بیا پالتو خبرو ته لکه مثال کې جو دا کپړې څنګه کوو یو بس ګوله دې څنګه پوه کوو لکه نور څه نشتي، خو ده باندې دا خبرې دومره خوږې لګي چې اوس پالتو خبرې شروع کړي. ولې ځکه چې د انسان ورته مخامخ چې کوم دی دا ورته خوږ دی. کله چې یو مخلوق په خپل رب باندې مینی که نه، او یو مؤمن په خپل رب باندې مینی، د هغه دا خبرې پرې خوږې لګي.
او دی وی چې ما اوریدی او ما تلاوت کولی او ما یزده کولی دا د شوق نه ختمیدونکی شوق دی دا د مرګ پورې یا بس بوډاګان به مې لیدلی غټې غټې چشمې به یې لګولي قرآن دا ټکی ورته نه ښکاري او سمې ځان ته نږدې کړی او لګیا سهار هم جومات کې ناسي ماښام هم ناسي دا الله سره محبت دی او دا شوق ما یې نه ختمیږي د آخري وخته پورې لګي او بیا چې ورسره سوچ کوي لکه هغه یو ویډیو دی سپینګیري چلیږي یو عربی دی عرب بیا دي کې زموږ نه مخکې دي بیر دوی سپینګیري زموږ د سپینګیرو نه تکړه دي او دا حقیقت دی نو هغه چېرته جومات کې ځان له پټ ناستې چېرته چا ته ویډیو کړې ده څوک به خوا کې ناستې غریب څه باندې پوهېدو چې ما نه څوک ویډیو کوي یا نه کوي په زوره زوره تلاوت کوي ورسره سم جاړي او چې کوم ځای کې د جهنم باس راشي او د الله نوم راشي ورسره سم په ژړا شي دا اوس د ده په باره کې ته څه وایي دی به په خپل رب مین نه وي چې په دې عمر کې یو سړی بیمار وي په هډوکو باندې دړي دماغ کمزوري زمونږ ځوانان قرآن ته نه کښېني زمونږ هغه ځوانان چې دی ستړي شوي دي د هغوی په ملا باندې دردونه وي د هغوی ژبې پیړې شوي دي په ځوانۍ کې او دا سپین ګیرې ناست او جاړي او دا غټې غټې چشمې لګولي او قرآن ورته نه داسې ځان ته نیولی داسې داسې یې نیولی ګوري خو دا محبت دی د الله سره کوي نو دا د نیکانو بندګانو صفت دی چې دوی د قرآن تلاوت ډېر کوي دا یو عظیم الشان عبادت او زه تاسو ته دا وایم چې د الله شکر ادا کوي شکر چې رب العالمین غوره کتاب هغه موږ ته رانصیب کړی دی په آسماني کتابونو کې غوره کتاب الله موږ له راکړی دی او دغه غوره کتاب یې په هغه رسول او پیغمبر باندې رالېږلی دی چې هغه په دې پیغمبرانو کې غوره پیغمبر دی او په هغه میاشت کې رالېږلی دی چې هغه په دې میاشتو کې غوره میاشت دی او په هغه میاشت کې په هغه شپه کې رالېږلی دی چې هغه په هغه شپو کې بیا غوره شپه ده نو کوم سړی چې بیا د دغه قرآن سره تعلق ساتي نو هغه بیا په دې مؤمنانو کې غوره مؤمن دی قرآن کې دې نعمت طرف ته ډېره اشاره الله کړې ده چې ما په تاسو باندې رحم کړی دی چې دا قرآن ما تاسو له درکړی دی بلکې الله پیغمبر ته دا خبره کړې ده چې دا ما په تا باندې لوی احسان کړی دی چې ما دا کتاب تاله درکړی دی الله وی سورة الشورى کې وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا الله إذا وحي من تات درولي قال زمن بإجازة سرا الله إذا من بأمر سرا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان يا غمبر ويتفقوا دينا خبروا من كتاب لا ستوي وإيمان ستوي إحسان ده الله دا د الله احسان دی په دې رسول باندې که نه دی احسان احسان دی که الله دا کتاب نه یې ورکړی هغه دا کتاب پیژندو که الله ورته دا ایمان نه یې ښولی هغه پیژندو نه نو چې په پیغمبر احسان دی نو د هغه په امت به احسان نه بیا د هغه احسان جواب موږ داسې ورکړو چې هغه کتاب موږ شاته پرېښودی ته اوس دې ته سوچ وکړه نه چې الله د سره دومره ښه وکړو چې غوره کتاب یې ستا په نصیب کړو او هغه کتاب باندې دوړه پرته ده تا ورته شا کړې ده سره راغلې نه دا تا د احسان په بدله کې احسان وکړو که د احسان په بدله کې دې بې وفایي وکړه بې وفایي دې وکړه څوک د سره ښه وکړي خلک ورسره ښه کوي رب العالمین د سره ښه وکړو نو بیا ښه دا دی احسان دا دی الله دې ته ضرورت نه لري ته ورسره ښه وکړي او نه ستا دا ښه هغه له فایده ورکړي خو د دغه احسان جواب دا دی چې ته بیا د دغه قرآن قدر وکړي هغه خپلې سینې ته جوخ کړي وخت په وخت د هغې تلاوت کړي ځان پرې پوه کړي ترجمې یې زده کړي تفسیر یې زده کړي خلکو ته بیانې عمل پرې کړي او څومره چې د قرآن د تلاوت ډېرې نو دومره خوند ډېرېږي دا دلیل دی په دې باندې چې دا د الله کتاب دی یقیني که چېرته دا د مخلوق خبرې وي نو یو پیرې سړی واوري دوه پیرې واوري درې پیرې واوري بیا سړی ستړی شي مړه وي څه یوه قصه دې په مخه راغستې خو دا قرآن چې څومره اوري خوند کوي
او سمره تفسير وي انت اوس ګوره الحمد لله ترشوي سو کال مسلسل من تفسير بڑاو او کچر ته الله زمون په دې روزي کې نصیب وکړو بیا د تفسیر شروع کو نو دې سي بخکاری لکه مونږ چې بیا د اول سر نه ناش یو کس په کوم دانه وي او نه به زه دا ویم چې یاره دا خو مونږ سوسو پیرې ویلی بلکې بیا ورته مونږ په جذبه کې یو لکه مونږ چې اول پیر د قرآن کریم ترجمې او تفسیر ته کینو کنه داسې نه دلیل دی په څه باندې دا د الله کتاب دی نو چې څومره وي خونې ډیریږي او چې څومره وي زړه به دې مطمئن کېږي او دې او دې نفس ته او دې بدن ته دې زړه ته به دې سکون ملاویږي الله په قرآن کې دا خبره ذکر کړې ده الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب رو ربني كده دي زنا ها ما غايت وي دا الله دا كي اقول دا فتنة دا منك جي تاستوى جي دا موبايل دا دنيا دا مال فتنة دي سي جي تا غافلة كي دا الله نا دا الله دا دين نا اقا جماعتو نام دا فتنو نا بچنشو يعني مخ كي بدي سو جي سڑا با جماعت تا برا من دي كده جزا دي فتنو نسشو بچ جماعت كي دن نمو سڑا جي دي نو دا فتنی نا بچنشو او دا اے گورو کافر شی دے گیر حالانکہ یعنی ما تا جی سمرہ ٹیلی پون نرازی او میسی جی کزتا اس تاک عداد ہوئیم کہ اس تا بھی یقین ہم نے خوزا چر تم جماعت تا درس لموبیل نراؤنا زکر چی دا موبیل زمان دا رب دا کلام نزورا ورنا دے نه دا کوم خلک چې ماته ټلیفون کوي دا ماته د الله نه قدرمند دي نه وروسته و بیا ګورو او ده ته به پتهوي چې د میاشت کې ټلیفون یو راځي او هغه وروره موبایل به بندوي نه او نه چې دی سایلنټ کوي وي څه په طریقه ټلیفون نه شو که راغی وروسته به سره ګورو که نه بیا د ټلیفون وکړه نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي چې بٹن له سړی لاس نه جوړ بٹن له لاس وړه بنې او که ډېر ضروري ټلیفون وي سایلنټ یې کړه بیا به سره وروسته ګورو که نه او خبره زموږ نه کمزوي ته یوړه ها ما دا خبره کوله چې څومره ته د قرآن تلاوت کوې نو دومره خوند زیاتېږي او دې نفس ته سکون ملاویږي او دا خبر الله قرآن کی کڑی دا الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله مؤمنان وزرون مطمئن کی دا اللہ پا یادولو سلا الا بذكر الله تطمئن القلوب خبر دار اللہ وی پا ذکر دا اللہ سر زرون مطمئن کی نوز دا اللہ دا کلام دا اللہ دا کلام ویل دا اللہ ذکر نرے اللہ یا دول دی کنے پا دیس رب دیس رتا سکون ملائی گی او دا نری خبر ورب الكعب دا سندر والا دا نشو تماشو والا دا فحاشی والا دا لوبو والا دوی دا سکون او دا دی دا خون چتا سکلے نرے ورب الكعب چی دا قرآن کلم روالو او تلاوتی کو کرن نو سکون که سکون زمان دی بدن تا ملاو شی زمان دی زر تا ملاو شی او یو لگی قمقل پا سندرو که لطای سکون او پا چرسو پا هیروینو که سکون لطای او یا پا ولیادو بالله پا فحاشی و پا زنا که لطای یا پا فحاشی کتلو که دی سکون لطای دای که سکون نی او نبا پیسو که سکون سکون و رحط اگر اللہ پا ذکر او دا اللہ ذکر که غد ذکر اگر سده قرآن تلاوت اللہ یادول دیکھے خواہ ورسر دا
چې څومره ته د قرآن تلاوت کې خوند در درکې او چې خوند درکې نو ته به کوشش کې چې په دې الله په دې کلام اخر ځان پوه کې چې دې کې دا دومره خوند دی دا وی الله سره لکه یو شی چې تاله ډېره مزه درکي او د یو خبرې تا سره ډېر قدر وي نو ته په خلکو پسې ګرځې. زموږ خواله ډېر راغلي یو پاڼه راوړي یا موبایل کې میسیج راغلی عربی ژبه کې اجوي چې دې به څه مطلب وي. تا ته اوس مثال کې ستا یو درون قدرمند ملګری تا ته خط راولیږي په انګلیش کې په عربی کې په فارسی کې نو ته به په ترجمه پسې نه ګرځې؟ ولې قدر دی درسره دغه ملګري او دغه دې میسیج چرته دا قرآن دی ګرځولی به ترجمه پسې چېرې دا خو هم د الله طرف نه میسیج راغلی کن دا خو هم رسالې دي دا خو هم پیغامات دي چېرته یو ورځ ته دا قرآن راغستی دی چا پسې دي وړی دی چې یاره ما په دې پوه کړې زما درب څه وایي چېرته یو ورځ دې عالم ته زنګونان مات کړي دي چې شیخ صاحب ما پوه کړه د الله په دې کلام دا خو ډېرې خوږې خبرې دي چې آخر دي کې الله ماته څه ویلي دي دا خو یې رالېږلی ماته دی دا خدای زما دپاره نو بیا به ته کوشش کې په دې باندې د ځان د پوه کولو او چې کله دې په ځان پوه کول شروع کړو دا دله زه لیکل درکو یعنی ته به د دې دنیا نه وځي او بل عالم ته به لاړ شي د ایمان به دې دومره زیات شي دومره به په تا کې تقوا راشي ترقي به راشي ستا په ایمان کې او د قرآن الله رالېږلی د دې دپاره دی چې دې کې سوچ او فکر وشي صرف تلاوتونو دپاره د الله نه یې رالېږلی ځکه الله قرآن کې وایي کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. الله وی دا برکتی کتاب دا برکت نه ډک ما در لېږلی دی چې دا خلک پکې سوچ وکړي. موږ په دې برکت ټکي باندې ډېر مهین یو زموږ دا برې صغیر دا خلک نه وي دا دې برکت باندې څه کله د مولیانو باندې لاس راکاږي برکت تی دي کله په کڼو لاس راکاږي کله په قبر لاس راکاږي کله خاورې سټي کله کاڼي سټي کله سکې کله سکې ټول د څه لپاره برکت برکت باندې څه مهین دي و چې تو چې دا کتاب برکتی دی آ برکتی دی تعویز به دې جوړ کړو کنه برکتی خو دی یا به په کور کې کیدو نو کور ته به نقصان نه رسي یا به پسې جوړ کړو چې ګاډی نه جنګېږي دا خو محبت نه دی الله د کلام سره دا خو تاسې خپل یو دغه بېکې چیرې زه دې مصیبت نه بچ شو زه دې بد نظر نه بچ شو زه دې جادو نه بچ شو دا کټ مقصد یعنی هر سن بودی اللہ بچ کی خوستا گٹ مقصد اگر بدا اللہ رازی کولی که پتا حدیث رازی او که نرازی او پتا قدر کی دکلشی اللہ بدی حفاظتو کی دا زمانگی ایمان دے خوستا مقصد اگر بدا اللہ رازی کولی اگر اجر گٹلی دا گینا بعد بینور خبری رازی نو دا برکتی کتاب دا صرف پارے چی خلق بکی سوچو کی فکرو کی دا صرف دا تلاوتون دا پارے ننے او نه صرف د ښکلولو دپاره دی بیا زموږ دا خلک په دې کې ډېر تکړه دي چې صرف څه کوي ښکلی که چېرته حرم کې څوک ویني عربی ډډې لګولي قرآن وایي یا قرآن مثال کې به قالین یې او تصویر به ته وباسي هغه به په نټ چلېږي وابیانو ته وګوره کنه په دې سره کار دی قرآن کچه تلماری که کوک پروتی دانی ها که دا کلی خبری دا ادب و دا احترام دی زدی خلاف نیم خوری دی نمخ که اوقات خبر دا اگر صدا زن پو کول پدی قرآن دان پدی خوزامون پو که کر سریب پیخ کلی سریب پیخ کلی و کلی پا تندی لگی او دیل با چی دی کلی ٹپایی جوڑه او دیل با کلی چی دی غلاب جوڑه بس دا که کارونه بکی باز چې کله کور نه وځي ښکلې کېږي چې را ننه وځي بیا ښکلې کېږي دېله یخو دی بس مخکې څه نشتي د دې نه غټه خبره هغه دا ده چې ته په دې ځان پوهه کې
او خلقو تا ورسه او تب عملو که او نورو تموه چه عمل بیو که دیده پر اللہ دا قرآن علی گره او کم سڑه چه دا قرآن تلاوت نکی او یه کئی کلنا کلی کئی نو دیده تلاوت نخون نیشی آرسته ولی نیشی آرسته خون نا دی پا مخه نکی دیده سرادت نده بلا گٹھا ہوا جا چی دیتے خون نیشی رستے زکر چی دی بکی سوچ و فکر نک دی پوئی گئی نا لکہ یو سڑے دی اخبار روالی ہوئی یو پانی آڑے وڑے وڑے پیسا ختم شو قرآن دیسی نی دیتا اخبار ہوئی قرآن دیتا اللہ کلام دی دا با پا جبم ہوئی نو دا با پا ظلم ہوئی چی دا بہر نیو سڑے را ننوزی جماعت تا اس تا کمری تا پوہ شی چی او دا سڑے یقیناً دا قرآن تلاوت تناست بدن نپتے لگی اندامون نپتے لگی دا سترگو نپتے لگی سترگو نوخ کی روانی شی ستا با بدن بانی غونے زک شی ذکر اللہ با قرآن کی سوئی اللہ نزل احسن الحدیث اللہ خیست خبری را لی گلی جی سوئی تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم كم خلق چه ده الله نهيريه كلا چه ده الله ده كلام وينو پا بدن باني غونه زكشي ويخته ودريه ده كلا با بدن باني غونه زكشي چه كلا ده عذاب آياتون راشي ده يري خبر راشي نده با بدن باني غونه زكشي ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله نكلا بنرمي رش زرم نرمشي دا سرمنم نرمشي دا كلا چه كلا دا رحمت خبري بكي رش وستاسو نزي دا سوال كوما اوزان لجواب وركي چه كم سره دا بازو آياتونو سره بغونه زكشي و دا بازو آياتونو سره زرم نرمشي ادي سره بارو كم سر خيال لي سو ایدہ مبارکی دے پوئی گی دے پوئی گی با قرآن باندی یوا دوی ما دل دی قرآن ویلو خون ور کردی دی دا واضح خبر ہے بغیر دا پوئی دونا بغیر دا خون دا کیفیت پتارات لینی شکم چا اللہ دا مومنانو ذکر کردی دی اللہ وی وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُ دا مؤمنانو پا مخ کی چی کرد اللہ دا کلام تلاوت کی گی کنا زَادَتْهُمْ ایمَانَا دا دوی ایمانو ندیر شیده سر پا دی کلام کی دیسے خون پروت تی دا خون تا تا دا مخلوق پا یو خبر کی نیشے ملانے جی پاتی لادا دا ڈم پا خبرو کیاو دا پیلمونو والا پا خبرو کیاو دا فحاش و فسق و فجور والا پا خبرو کی دا خون یعنی دا خون صرف دا اللہ پا کلاب کی کلنا کل سڑے منزی کیو ولیڑی پتہ انتا سوا محسوس کردی ہو کنی دا چی کل سڑے دی کلو تا لڑشی کنی دلتا دی کلو تا او چاپا کلو کی کار کڑی یا ورغلی یالتا دو پتی دلتا دی کلو کی اکثر دا بدوان چی دا امامانی دو دیر ساده تلاوت کی او اکثر دا بوداگان تلاوت کی نو دا دپا دی تلاوت کی دوم را خون پروتی دا نچه آوازی خوگ دی خو ساده لی گیای خو پا دی تلاوت کی خونی سڑوی چیزا بسی ولان دا دا اللہ کلام دی دا که با خوگ آواز کی ری دا که ساده آواز کی دا خوب دی که خون پروتی سی دا چه سمرت آواز دی خوگی سمرت مزیدار وی دوم ری خون دیری خدا کی دی نیشی چی دی که دی خون نی دی که همیشه خون پروتی نزکر دی سر دا مؤمنانو دا تلاوت سر ایمان دیری گی دا دا قرآن کریم دا تلاوت پا فضائلو کی و فضیلت داری جی تی سمرت وین و دوم ری با دی ایمان دیری گی گناون نا بلری گناون نا بلری ذکر دا تزن سید کم روزانه تلاوت وای دا ایمان بم برابری روزانه تلاوت کوی دا ایمان بم دیری او چی سمره دا قرآن نلری کیگی دومره دا ایمان کم زوره کی او سمره چی قرآن سر ترلی شوی دومره با دا ایمان برابری
او بیا پسې د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه ایمانی مجلسونه د علماو سره ناسته دې سره ایمان ډیریږي. د سړي د ایمان داسې شي کنه لکه سم ټوپونه وهي داسې زموږ خپله دا تجربه ده. والله چې کومه ورځ د کتاب نه لرې شو یا د درس نه یا ډېر وخت پورې دیندارو ملګرو سره د علماو مجلس ته ورنه شو پخپله راته محسوسیږي چې ایمان هغه شان نه دی څنګه چې مخکې کمزوری شو ایمان. نو څومره چې تلاوت کې ایمان به دې ایمان به دې ډېری. رب العالمین قرآن کریم کې دا خبره کړې ده سورت بنی اسرائیل کې أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل. رب العالمين پیغمبر تویلی دوی مونز کوا دی که طول منزون رالو دن یعنی نور در خطون مخ که نور در دوبه دون بعد ماسپخین مازیگر ماسخوتن الله مخكوي وقرآن الفجر أو تلاوة فجر سحر ده منزا إذا سيوني جي سحر منز سيوي تلاوة سحر وقرآن الفجر أو آغا قرت جي الوستلعكيكي ده فجر بوقكي دا كوا ديكي شريكيه ولي خاصة دي ذكر إن قرآن الفجر كان مشهودا. هذا فجر بوخ كي جيكم قرآن الوستلكي دي دا وريدو دا بار ملايك دا سمانون نراكوزي جي ملايك دا وريدو دا بار راكوزي يوموتا ينور موبايل اگر بڑکی دا پالتو قصو نا دا پالتو کلپونو نا دا پالتو وڈیوگانو نا پاکی تلاوت ولی نورا چی پا کارداو دا بانی دی پالتو دا طولو زگوری زبکی دا مخ ملازر چانکو ما چی دا خاص ملگره دو دا پرده دو دا لری دو دا نجده زگر طول یادو دا پالتو بانی دی ستاسو طولو دا علیف نده یا پوری چی رزق قرآن نیشم ازده کولو یا من وقت لیو سیشتان وقت لی پو خوابلا داو چی استاز بدی کتو و استاز خوالا بطلی و اوز کتا دا استاز خوالا نزی و تیم دا سر نی و یا دا سر پیسی نی و یا دا سر گاڑی نی و یا نور مسئلہ دی موبیل کی قرآن ڈاؤنلوڈ که پورا روزانتی و سو آیتونا او را و بیائی و آیا دام نیشی کولی استاز سر سبانه دا اخو بلا بانه سرشتی چی دا موبایل تیر دوم را جاخون را دا کرده دا ولی پا دی که دا قرآن کریم تلاوت نیشی رات لی اوز خو سبحان اللہ سب یعنی ترقی شوی دا ترجمه والا بکی مشتی یعنی قرآن ڈاؤنلوڈ که تلاوت بکی ور سر ترجمه بم کی پا دی که بم تاوی چی ما سر مات موقع نمی داوی دوم را موقع تاو سر نیشتی نیمه گنته دا اللہ کتاب لروزانه ورکول دام گرانه شو او تمی دا ساتو چی بس چی اللہ دی هر سمنگ لراکی او منگ دا اللہ دا پارا دوم رسانه ورکول چی نیمه گنته لس منته شل منته دا روزانه منگ بزار لازم کو پالتو اخمو ورکول دا اللہ را دین دا پارا دار تمویم گوری لکه پالتو اخسنگا زبا علا درس کی کینم کزب پاریگا وم دا خو تا وقت نده ایسته دا خو کتب پاری غوی کار دی نو ملگره نو طبیعت تی خو نیچ نو بلس مصروبیات نو تب آل درس لرازی دا خو تا پال تو وقت ور کرده وقت سی وقت دی چی دا وقت دی کار شو او که بلس کار را پیخیدون آقا بلری کو خدا بکو کنه دی دا وقت ورکولو این دا کار بزکوم خاک بل سرالو هر سچی رالو اگه با ورستو کی خدا وقت دا دی دا پار دی و دی تیم که زنور سنمانم دی تو وقت ورکول پالتو وقت منگ روالو که چرتا بیل پرز مو قبر آبرشو یو روابلو دا اللہ کتاب و کیبنو درستا که مو قبر آبرشو
مو قنوة بيا بسينيش واخو زداني زي موخ ورك دا لا دين لا قيمتي وخ ورك چی داده دی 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 نزن آفوا کیم نتیورست کیک؟ ایلا که چی دکتر اوزر راگه یوسرد بیمار شد ساک بالاکتر هدی سرالا اجودا خبر خنور پدی آخوا دی خو قیسو بانی زد آواه نگرد ود کو دیسی و خور که قرآن ل خبر ما داکه ول چی تلاوت اوری دولا ملاک را کوچی گیر آسمان ن او تیپ دنیا کناری پدی موبایلو کی واچه وی پکور کی اورا پدیره کی اورا پگاری کی اورا او مشکل پا دینی طبقه که دا پیدا شوه ده اکثرو که بازنه و اکثرو چی دیندارشی اقیبه نظمونو ناتونو پورن خطه نو دا منسی جی بکی نیستی رسل ازیو گرم هونده که نظم سکه الوزی گرم هونده که نظم کلا نا کلا جده سره نظم ووری او نات ووری سی قیمتی خبره بی کلا کلا سی مزاج بدلولو دا پاره سی خبره نا او دقیق غریبی پا مخاوری غریبی تو تلاوت ولی ناوری تا دیو شیخ و دیو علیم درس ولی ناوری تا دیو بیان ولی ناوری چی دقیق نظمون و ناتونو تا دیکار ولی دا پکی دقیق دینی طبقی پکی بازو دا حال شی نمونگ با دا قرآن سرس محبت پیدا شی که بگاڑی کی سپر روانی دا ملگرو نو دا بس گرز وروا چاو نزو کب کور کی نستی گرز وروا چاو نزو کب دست سی طریقه شو نبیه بتا توی ولی حرام دی یام بدا سی گوسه کی ولی حرام دی یو شی چی مباح شی یو جایش شی اغم سڑه پا حدود کی استعماله منگ سر غور کلام دا اللہ شتی ولی ناوری منگ سر کلام دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شتی ولی ناوری مکسر دا علماء و درسونا بیانوشتی ولی نور کلنا کلنا پاکی دعوه اگر نو دی چی کلنا دا نظم زانتا ولگی پا هواش او یا ناتونا ولگی یا غی سرزان لده پا هواش او جک اکسر بیار دا غی خلقو بری کم نلگی چی نظم کلنا ختم شوی طول کابیر دی یو پاکی مسلمان نیشتی حالتا قیسه سر تا خطری کنا جذبه ستو خیجی سر تا ایمانون خلق دیری پا سسرا تلاوت و ریدو سر رب العالمین دا مؤمنان و صفت ذکر کرده سورت فاتر کی او یا دا آغا خلق و صفتی ذکر کرده کمو چی دیسی تجارت کرده چی پایی که تاوان نیشتی دارتنان تجارت خیمه خواه تجارت غاڑی کنه اگر آغا تجارتون منگ سرنی پیسوالا کتا سوالا ازان لگو ری بحر زیرت دیسی تجارت خیمه چی پایی که تاوان نیشتی دا دنیا گت دیم دا دا خیرت گٹ دیم دا او بین کڑے رب العالمین دی دی کمو خلقو چی تجارت کڑے دو پری تجارت کسی دیو آورا ان الذین یتلون کتاب اللہ اولین کار پری تجارت کسی دا اللہ دا کتاب تلاوت کو و اقام الصلاة دا منزب پابندی وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية خرچك اول خرچك اول دا آغا سنة سجا اللہ در کڑی با پتا و بخکارا سو کارشو دری کم کم تلاوت منزونا خرچے دا اللہ پلار کی يرجون تجارة لن تبور اللہ وی دا خلق امید دا اگر تجارت لری چی اگر تجارت کی تاوان نشتی اگر نا کمی گی نا گڑ وڈ کی گی دا کامیاب تجارت تے چی اسڑے سہر ما خام دا اللہ دا کتاب تلاوت کی او سبحان اللہ دا کتاب گرے اللہ آسان کڑے دے خدا اگر چا دا پار آسان کڑے دے چی سو کوشش دے دولو کئی او دے ازدکولو کئی لیکن گورو دا تیز خبر زکر کم دا دنیا دا یو چا خبری دا مخلوق سڑی تا دیسی نی آجی کی لکہ سنگ چی دا خالق دا اللہ دا خبری سڑی تا ٹولی آجی لیکن توز دا قرآن روا لکن دا اعوذ باللہ نشورو کا او دا سورت الناس دا آخری آیت پوری دا ٹولی خبری پا سینکی چول دا دی گران کار دے او بیا گور عجمو یاد کردی
چې دا وی جبه عربی نه ده او بیا ګوره زمونږ ماشومانانو یاد کړی او زمونږ زنانو یاد کړی خو چا دا کتاب یادول او زده کول اسان کړی دي ځکه خو خلک یادی کنه ها د بل چا خبرې دي چې یادی نه دي الله خبري زك اللوي ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر اللوي ماذا قرآن ده نسيت غستو ده پار آسان کرده ده خسوك شتی چه نسيت تي واحد واسان ده الله آسان کرده خسوك شتی چه ازده کی ویل ولی زان پی پو کی نسيت تي واحد او پا دی اللہ تعالی اجر در کئی گره در رب العالمین سرا استاز زرب برابر عمل اغن زائی کی لکه زیرت که حدیث ہوئے او کتب دقا مؤمنانو کی خوشا لبش دا حدیث صحیح بخاری و صحیح مسلم کی رید عائشہ رضی اللہ عنہ نقل لے اغوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرد الماہر بالقرآن مع السفرت الكرام البرارہ پا قرآن کی ماہر انسان ماہر دے دے عزتمند اوچت و ملائک کو سرمال کرے دے یعنی دے دے خبر جدا دے دے ماہر مقام سے دے او دیر اوچت دے قرآن کی چی سڑے ماہری نو دے دے مقام دیر اوچت دے تلاوت والا ورزی پوییگی پی یاد دے وطا بیانی دے ماہر دے والذی یقرأ القرآن دا ناس کسانا و یادی اوریدون کی کبا اکثر ہوئی اخو تا قصر دا ماہر و خلقو ذکر کرنے زمان بسی واورا کم سڑے چی قرآن الولی ویتتعتعو فیه و هو علیه شاق کم سڑے چی قرآن الولی او دد جب بکن خلی او تلاوت و تگرانی گران پا دی چی لا ازدکڑنی ازدکی لہو اجران دلاللہ دو اجر ورکی اجر دا تلاوت اجر دا تکلیف دا تیرولو تعالی اللہ پا دی اجر در کئی کم تجارت چی تر اللہ سرکے بھائی گی تاوان نیشتی اگر سرہ سر گٹھا دا تیچی دا قرآن روالی اوستا جبن خلی اوتے اٹکے دو دری پیری ہوئے لیکن اوستا یو سڑے قرآن ازدہ کئی اکثر دا مشران یا کم رونا خوین دی چو قرآن تیراوت نیز دکڑا وڑو کوالی کی ناگوی چی رٹک ہوئی دو دری پیری ہوئی وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَ مَلَائِكَ او دی لگئی جب این خیلی دی سڑی لاللہ اجر دیر ورکی زکر چی دی محنت کی کوشش کی قیامت پورس کا رب العالمین دی انسان نتا پوسو کی جتا تیراوت نو کرو جی اللہ ما کوشش کرو لی گیاو بم پا مخ اب یہاں سا خبر خوشتی کہنے سا کار خوشتی محنت خو کئی لی گیا جائے گا نا بخپے بخپا جو مولئی سیم زمان دا جبی پیڑی شوی نو دا ناشنا جب دا پیڑا نشو چلتا دا مزدوری دا پارا او دا دنیا دا پارا خوچی قرآن خبر راشی نو دا شلو کالو علک بتا توی زمان وقت لے تعجب با پا دیو کی او دا خبر از بار بار تا استماع ذکر کرده چی دا فیسبوک یوٹیوب ٹک ٹاک دا نمونه نوی نوی روه تو یو سو کاله کی مشهور شو خلکو ایز دکو چا داوی جی جبم پیڑا ہاں نا سپنگیره ده شپیتو او یا کالو اغا با کم پیجنی چی شیر ستا ہوئی لائک ستا ہوئی لیوانی لیوانیم ده پیجنی چی شیر ستا ہوئی لائک ولی دکی چی شوقی ده دیشی سرا اچھا چیر اللہ ده کلام سرا شوقی اغا ازدکی اب سہر ما خام اغا یوکی اغا ازدکی لاؤت ازدکو ما زیوی ما او دیسی دیری واقعی دی وقت پوخ ماتا اس تے ذکر کھڑی یو زنانہ دا اویا کالو پا عمر کی قرآن یاد کھڑا یو بڑا چی انٹرویی تی اگستا اتا اتیا کالا دا اگر عمر واقع قرآن یاد کھڑا اوزا یو زکی استاز و مخکنی خبر دا قرآن بما خو عربو علکانو
او وی تو ما هو من سره سپینګیره کې نه استه ناغه به ایت نیم چرته ایت کړه واغه به ما ته وورو به تو ما بلو هو اسی پورا پته کې باغه په پینځه ورځې به په پته کې نه سبق په دې پورا پته کې باغه غریب دوه درې ایتونه یاد کړو بیا چې وبله پته لراګه نو هغه کې هم داسې خطا شو غریب به مشکې به شو ما ته به بس ګډوډ شي رانه ما هغه ته یعنی هغه به دا خبره وکړه ما به په زړه کې ده وی چې مشره ګډوډ شوی ته نه یې ګډوډ مونږ یو ته ځان ته ګډوډ وې ته په دې عمر کې راځي مونږ سره کښېنې دې ته نه ګوري چې دلته خو ټول دا ماشومانان ناست دي مونږ خو پکې لا دې ته به کېم ګورو لکه دې ګیرې سره به زه شیخ صاحب ته سم چې ما ته پته نشته دا سم شیخ الاسلام دی د دام چاته نشي ویلی چې لکه ماله نه راځي دین زده کولو لپاره عمر او دا کیسې نه یي او نه څوک دا وایي ژبه مې پیړه شو ګوره دې اجر ته دې اجر ته ګوره امام مسلم دا حدیث راوړی د عقبه بن عامر نه او دې فضیلت ته ګوره که دې نه بعد هم تاسو له قرآن تلاوت نه کوئ او نه یې زده کوئ نو ماله بیا بله طریقه نه راځي عقبه رضي الله عنه خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في الصفة رسول الله صلى الله عليه وسلم يبير ده كورن روتو من په صفه کې ناسو صفه ده د مسیح نبوي په اخر کې یو ځای و چې دي کې دا غریبانان فقیران هغه صحابه کرام چې دین یې زده کولو دپاره راغلي او ځایونه نه وو لکه جومات کې به اوسېدو وي رسول صلى الله عليه وسلم وي دي حديث تقولي أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطع رحم فتاشو كي سوك داك وخيتي روزا نبطحان لقيت زي يا عقيق تا جدا مديني سرقواكي او دا آغا زین دی دو اوخان راولی کو ما وین دا قیمتی اوخان چی مزیداری قوبی پیل پاسا دا غد غد ساربه ساربه اوخان دو دو راولی روزانا بغیر دس گنانا گنا باوتا نرسی نبا بکی دا خپلوانو سر سمسادر ازی خپلولی پریکول با بکیم نی صفا سترا زا او دو اوخان راولا دا دا چا خوخ دا يا رسول الله كلنا نحب ذلك ده ودار سړي فقط وخان او بیا کوماوین او بیا بغیر د ګونانه او بغیر د بلی سجاخینه دا څوک نه خوښي نن سبا زمون په دې وخت کې چې کمزورې اوخلې کمزورې سلور زره پنځه زره ادې خوښه کې چې دغه چینی سه عام غوندې کې اوخلې او گزاره حال نو چې برزی به خدای شو خان بگیری چې هغه غریب سړی دغې نوم نشي اغستی بیا په هغه وخت کې اوښ کوم قدر و او د اس لکه چې نورې سورلۍ خو نه وي یا رسول الله وي موږ ټول یې خوښ واوره افلا یغدو احدکم الی المسجد فيعلم أو فيقرأ آيتين من كتاب الله خير له من ناقتين نو كتاسو كي يو سره دا الله كور تلارشي أو دو آيات ازدكي نو دا دو آيات رضا دو خانو نو قراجي خا وثلاث خير له من ثلاث دري آياتنا دري خانو نو قراجي وأربع خير له من أربع سلور آياتنا سلور خانو نو قراجي ومن أعدادهن من الإبل وبيدي سشمارا وازمار یو حدیث کی در از امام ترمیزی را وڑے عبداللہ بن مسعود وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا من قرأ حرف من کتاب اللہ چاچی دا اللہ دا کتاب یو حرف وی یو حرف فلہو بیہی حسن اللہ بولا نیکی ورکی یوا والحسنة بعشر امثالها او یو نیکی لسن دا کیگی نو پا یو حرف منی سونی کینی دی لس لا أقول ألف لام ميم حرف رسول صلى الله عليه وسلم إذا ألف لام ميم يو حرف ندي
بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ألف زالة حرفتي، لام زالة حرفتي، ميم زالة حرفتي. سونيك يعني شو دير شاء الله أكبر القرآن شتي لك وش قول راسي يو سالي القرآن كولوكو ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه فيه هدى للمتقين. واشتكيش ماري يو دوا دري سلور بينزا شبق و أتا نها لس يولس دولس ديارلس وارلس بينزلس شبارس ولس أتلس نلس شل يويش دويش ديريش سليريش بينزيش بقيش ويش أتيش يو كم دير ديرش سوني كيمش دريس سوا ده زمان خبر آگا چاہتا چاہ سر چی نیکیا نو قدری اس کے زیتا اس طوئے میں چی سہر نہ کر دے دا آگا شپی پوری او دو سو رہنے بدر کے طول بمنڈی ہوئی دلت تایتا دا صرف دو آیت ہے الف لام میم آیت تے بھی علی المتقین پوری بل آیت دا من تعدی کی دا ٹکی یعنی حساب کرو کی دیشی کمی ازیاتی او دا دریس ہو نہیں کیا نہیں دریس ہو نہیں کیا نہیں دا تا تمیل آئیوی کی نجی تا یو مخ ہوئے یو مخ پا زرگاو او بیا دوا پا لکاو او روزانا نیمہ سپاروے یا سپاروے انو سمرا جرون دیو گاتر او بیچے اور سر تفسیر آوری بیچے اور سر ترجمیز دکے او بیچے نور تبینے او عمل پکے نیکینی او نیکینی جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی امام نسائی امام ابن ماجدہ روایت روڑے دے ان للہ اہلین من الناس پا دی خلقو کدہ اللہ خاص خلق تھی خاص خلق صحابہ کرامو یا رسول اللہ منہم دا سوک دینا چیرہ اللہ خاص خلق تھی ویہم اہل القرآن قرآن والا اہل اللہ و خاصتو دا اللہ خاص خلق تھی تقوالی چی زان دا اللہ پا خاص خلقو کراو لی نو دا زان نبا اہل القرآن یا زان پا اہل القرآن کی وردنکے قرآن والا قرآن والا پس کی تب کل پا قرآن والا کراشی دواگانی بکے ہاں تلاوت بے کے سوچ بے کے ازدکے بے عمل بے کے نور تے بے دا دا اہل القرآن صفات تھی دا دی قرآن دا تلاوت دا معمولی مگن ہو رہے اور دا دی قرآن سر ربط دا دا غیرتی ذات کتاب دے اور دا غیر خبری دی حدیث کی رضی بسی مسلم کی حدیث تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اقرأ القرآن دا قرآن لولی تلاوتی کوئی فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِأَصْحَابِ قیامت پورز با دا قرآن دا خپل ملگری دا پارش سپارش کئی تغوالی چی پاگا سختو کی او پاگا خلو کی او پاگا گرم ورز کی آگا پنزوز رکال ورز کی ستا سپارش دا قرآنو کی نو دی دنیا کی بیتی راوڑ دیر کی حدیث کی رازی بل حدیث تا امام مسلم راوڑ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی یؤتا یوم القیامت بالقرآن و اہلہ الذین کانو یعملون بہی فی الدنیا قیامت پا ورز با قرآن راوستے شی او اہل دا قرآن قرآن والا پخپلے وضاحت کردے دے آگا خلق چھے قرآن باندے بے عمل کو پہ دنیا کی تقدمہ سورة البقر و آل عمران مخیتا بلکل پہ اول سر کی دکر خی پہ اولنی سر کی با سور بقری او سور آل عمرانی ولی تحاجانی عن صاحبہما لدی خپل ملگری دے پارا با دا اللہ سر خبری طریقے ملگر ایسوک تھے چاچی تلاوت کردے چاچی عمل کردے او ذکر یو روایت کی دیس راجی گورا اللہ تا بسوئی او دا قرآن با دی انسان تا سوئی
امام احمد دا حدیث راوړی په خپل مسند کې رسول صلی الله علیه وسلم وی د سوره بقره فضایل ذکر کړی دي بلاغین بعد دا خبره کړی ده ان القران يلقى صاحبه يوم القيامه قیامت په ورځ به دا قران د خپل ملګری سره ملاو شي کله چې دی د قبر نه راوځي نو دا قران به ورته وایي هل تعرفني ته ما پیژنې یو سړی په شکل کې وایي نه زه تا نه پیژنم بیا ورته وایي ما پیژنې وینه زه تا نه پیژنم وایي انا صاحبك القران زه ستا ملګری یم زه قران یم الذي اظماتك في الهواجر واسهرت ليلك زه هغه قران یم چې زما د لاسه تا شپې شوګیر کړې وې زما د لاسه ته تږی شوی وې د دغه خلکو خبره کوم انشاءالله امید به تاسو باندې بهم دغه ګمان کوم چې شپې هم شوګیر کړي تلاوت دپاره ګمان په درجه کې خبره کوم او تږی کړي وې دې تلاوت او وي نن هر تاجر د خپل تجارت سره وایي یعنی تجارت که ګټه کړې ده یو ګټه وایي که تاوان تاوان او نن ته د خپل تجارت سره یې فيعطى الملك بيمينه والخلد بشماله بچائی د جنت بول الله په خی لاس کې ورکی او په جنت کې همیشه اوسېده بول الله په ګس لاس کې ورکی ويوضع على رأسه تاج الوقار او په سر باندې بوته د عزت هغه تاج کې خودې شي په عرض محشر باندې ويكسى والداه حلتين لا يقوم لهما اهل الدنيا او د دې کس مور پلار ته یعنی تلاوت ته کې عمل به ته کې قران ته وې ته یادې او ستا مور پلار ته به د اجر ملاویږي د ده مور پلار ته به کپړې واچولی شي داسې کپړې چې دا ټوله دنیا چې کې د هغې قیمت پرې نشي ادا کول هغه مور پلار به وایي بیمه کوسینا هذه دا موږ ته په څه باندې د دومره قیمتي کپړې ملاو شو نو ورته به وویلی شي باخذ ولدکم القرآن ستا بچی قرآن تلاوت کو ستا بچی په قرآن باندې عمل کو ستا بچی په قرآن باندې ځان پوه کو د هغې د لاسه بیا به ورته وویلی شي اقرأ واصعد في درجة الجنة وغرفها قرآن لوله تلاوت کوا د جنت په مرتبو او په کمرو کې برخیجه فهو في صعود ما دام يقرأ هذا كان او ترتيلا رسول صلى الله عليه وسلم وي بس دې برواني برا روان بي کدا تلاوت دې زرزر کې او کرور وي کې دا تلاوت اجر او ځکه حدیث کې راځي بل حدیث کې امام ابو داود راوړل رسول صلى الله عليه وسلم وي قاری د قران او په قران باندې عمل کون کې او صاحب د قران ته په قیامت پورز ویل کیږي اقرا وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فان منزلك عند اخر ايه تقراها قران وایا لولا په خيستا واسره وایا په ترتیل سره وایا او خي جبرا او ستا په جنت کې زی د اخرنی ایت سره دی چې ته به وایي لکه دینه دا مسله راوځي چې د قران په مرتب د جنت په مرتبو کې ته دومره اوچتې څومره ته د قران ایتونه یاد دي دا اوس په تا باندې دا خبره ده چې ته څومره مرتبو ته ځان اوچتول غواړې اصلي له بعضو پکې دا هم نه شي خوشحاله به وي چې موږ ته سوره اخلاص یاد دی او ډډه یې دې ته لګولې ده او سورة الناس سورة الفلق مرتبی که دیر اول غواری پا جنت که او چه اول غواری خپلی مرتبی نو دا قرآن آیتون چی سمرتا تا یادی سمرتا دیر تلاوت که دوبر وستا مرتبی او چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی پا صحیح بخاری که دا حدیث تا عثمان بن عفان مشهور روایت تا خیرکم من تعلم القرآن و علم پا تاسو که غور انسان اگا سوکتا چی قرآن ازدکی و نورو تیخی دا غور انسان تی دا نه دی ویلی رسول صلی الله علیه وسلم چې غوره هغه دی چې هغه مالی ډیر دی یا نسبی زورور دی یا ښایسته دی ښځې ډیرې دي بچی ډیرې غوره هغه دی چې قرآن ازده کوي او نورو ته ښیي
زكا دلتا دا حسد جنجايش مشتي خو منك بديك كلا حسد كو ها زمان منك حسد كو چه بلو گوری چه را مزدوری دی را کئی یا گاڑا وسر مزیدار دی یا زمکا بس دا خلی نموتلاڑی سایسی کروانی دا بازو می دلی کنا کلی کچی روانی با دا توپی بای دا سر نولی گی دیو بلڈنگ تا با گوری با دا دری چه تا اچا او داگا سو کمری اب دا کسو کی بگو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم و یو دا حدیث سی بخاری سی مسلم کی دا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما وإلا حسد إلا في اثنتين حسد ندي جايز مگر بدو خبرو كي ديتا غبتاوي رجل آتاه الله القرآن آغا سليت الله تا قرآن نسب كرده فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار سهر ما خام دا سليت قرآن تلاوت كي أو تدا أرمانو كي چي ديسي تلاوت ما سروي ديسي قرآن ما تيادوي ديسي آواز زماوي ديسي علم ما سروي ما بم دا تلاوتونا كولي ما بم نورو تخوي ما بم خلقو تبعناوي ودا كلام انكو انكو چي لدنیا كي لدنیا دا قصونا دا مشونو او بيا بداغينا بعد دي مسئلية دراشو تردي چي اگر مولیان پکی باز دا سیری قاریان پکی باز دا سیری چی اگویم دی سوچ کی نیری چی یار دا پلانے علم تکڑ دے یا دا پلانے قاری تکڑ دے او زک کوششو کم چی زم تکڑ شم زم مخی دار شم نا نو چی زمانگا دینی طبقا دا دنیا نا متاثر کی گیا دا خلکو دا گاڑو نا دا بنگلو نا زک سلف صالحینو بوی وی دا چا دنیا تبا نا پس خی گی او چی کہ دا صفت اللہ تعالی در کڑے گا نا باچائی ورب الكعب در باچائی جو اندی کہ سوک رہتا ہوئی چیارا مثال کے دا گاڑے دیو سزو سوک دا دا کور دے اتلس کمری اتلس نشپک دیرش کمری دی چیزا سوک اللہ دولا خیلی روار کی دا دا تنخواہ لزر دا لزر نشل زر دیش اللہ دولا بکی خبر اکتوا چیزا خونا پسخی گا موتا ہے دی سوا ہے و پس خیگم سب دیتا چا اگر پلانے دیر دیندار ہے دوزب دینداری کی کم زور ہے اگر پلانے سناشنا علم والا اللہ ورکڑ دے کدیس علم ما سروے خیستا آوازی دے کدیس آواز زماوے دعوت کی تبلیغ کی کدیس ما کولے قرآن و حدیث وانی عمل کی کدیس ما کولے پا دیکی پس خیگا بلتا پا دنیا تا پس خید دا اگر زلت تھی دا چا دنیا تا پسخی دا زلت تے او آخرنی خبر رہتا داو کم دا بیان پا آخر رکی دا قرآن نا حجرت چرتا ہونا کئی گورے بازو کڑے دا حجرت والا یادو بیللہ او کل چی بازو حجرتو کو دا اللہ دا کتابنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شکایت دا گویو کو پا دربار دا چا کی پا دربار دا اللہ کی وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا أو رسول الله توي أي زما ربا زما دي قوم خد دي قرآن نهجرت كده واستامر زيدا استامر زيدا خو كبدك شكايت كي دن رالي نو شکایت درج کرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے او پا دربار دا اللہ کی دے او ستاق پل مرزی نور خو خیار پار سپوئی گئی رب العالمین زورن ورکڑی دا خلکو لپا قرآن کی کمو خلکو چی قرآن تا شاکڑی دا تلاوتی والا پری خو دے دے عملی پی پری خو دے دے لکہ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن کی سوئی وقد آتيناك من لدنا ذكرا اے پیغمبر منگ تعالی در کڑے در پل طرف نصیحت نصیحت سی جائے قرآن دیکھیں واور در سورة طاہا کی دی من اعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا چاچی دی قرآن نمخوارو دا قیامت پورز با دا گناونو درانا درانا بوجونا دا پشاکڑی ورا روان پا بلزی که اللہ دا خبر زکر کردی دا ومن اعرض عن ذکری فإن لہو معیشتا ضنکا
چاچی زما د قران نه د تلاوت نه د ذکر نه مخ واړو جون بیلن تنگی وګوري د خپل ژوندونو ته وګوري خلکو د ژوندونو ته ورب الكعبه چې دا اکثر خلکو د ژوندونو نه خوشالي یعنی تری ما ته پته لګي زمون خواله خلک راځي بیماریان او غمونه او جړاګانی او یرا وسوسې سوچونه وهمونه فکرونه بیچینی بی ارامی خوب صحیح نه کیږي دردونه تکلیفونه مصیبتونه غمونه د دې یو غټه وجه هغه دام د دنه تپوسی کوی چې ستا د قرآن سره څه طریقه ده کې سار کې تلاوت سار کې خو زموږ یوه منډه وي بیا د هغې نه به ته خو یو کار کې تا ته خو بیا موږ دې چیړلی هم نه شو ځکه که بیا راته څه وایي بیا به خفه شي چې زه کار کې محتره ته وایي چې قرآن بیا چې راشي نو بیا خو خبره واضحه ده نو بیا څه دی بیا ستړی خبره ټوله لاړه څه شوه ختمه شوه څوک چې تلاوت کوي که نه او د چا چې د قرآن سره ربط وي هغه مزدور دی که هغه تاجر وي که هغه ټیکهدار وي که هغه دیاړي مار وي که هغه شیخ وي که هغه عالم وي که هغه ډاکټر وي که هغه انجینیر وي د قرآن تلاوتونه کوي ما پخپله لیدلي دي خلک ډاکټر مې لیدلي دي پکې ته کمرې ته ورننوځي ټک ټک ډاکټر صاحب درشم راځي چې وګوره قرآن ته راشي کېږي بیا ستا سره خبره شو مزدور په خپله مزدورۍ کې ناسي بس به دې نن سبا خو په نېټ باندې هر څه یي لیدلې ده بعض کسان په روډونو باندې ناسي سامان خرڅوي ګراک نه قرآن یې راغستی وایي په روډ باندې نور ته ناسي قرآن یې راغستی وایي نو موږ سره څه وزر دی کم سے کم دی قرآن لا کم سے کم یو لس منټه پاوسط ورکوي د ورځې زده کوی یې استاذ سره د علم سره کینئ زه ګورئ په دې باندې ډېر سخت یعنی ګیله من یم د دې ملګرو نه او د دې خلکو ځکه چې چا سره چې سړی نږدې اکثر هغوی سره دومره قدر نه وي لکه زه یم چې زه خلکو په دې تنګ کړی او زه په دې تنګورو خوشحالېږم چې یاره موږ ته د قرآن وښایه د تلاوت وښایه د تفسیر او ترجمه وښایه نه دلته ټول مولیان او شیخان او مفتیان ناست دي دوی ته یاد دي او کله ته اچانک وي چې ودرېږه ته سورې فاتحه ووایه نو چې څومره بریکونه پکې ولګوي او څومره به دی ګډوډ شي بیا به وي هره کوشش کوي چې ما پسې طریقه زده کړې ما پسې طریقه د قرآن باندې ځان پوه کړې نو د مؤمنانو نیکانو بندگانو یو صفت څه دی د قرآن کریم تلاوت ډېر کوي څو صفات شو پنځلس عمران صاحب په غیب باندې مضبوط ایمان په عمل کې اخلاص ظاهر او باطنی پاکی د مانځه خیال ساتي پنځم په مانځه کې خشوع شپږم د شپې الله ته ودرېږي اووم د الله په لار کې خرچه کوي اتم علم زده کوي نهم د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري کوي لسم وخ پوخ مرگ رہ دی یو لسم پنیکو اعمالو کی تادی کی دو لسم صبر کی دیار لسم عجزی کی سوار لسم دق پل نفس سر وخ پوخ حساب کی پل لسم دق قرآن کریم تلاوت دیر کی او دا دعا ستا دا پارا خاص اللہ دی پتا کی دا پنزل صفات را ہوئی او خاص دا پارا پا دیز کہ چی دا کوشش او محنت ته چې سړی مسله یادوي او کومه خبره چې ورته بیانیږي هغه یادوي رب العالمین دې موږ له په دې خبرو باندې د عمل کولو توفیق راکړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.